تہ تراو دا خبر چې او دا شوی دا نو دا خو 130 د خلیله موردیلی چې تراوی ټکی نشته نو مولیا نتي یو بل سره جوړ کړو اغه وچینه دی چې مکمل تراوی نشته ایا کا تراوی شته نسوم ردی او تاسو په خپل سمره کوي دی وخت نو کې تاسو د هر یو حدیث ته منکر کې کنه تاسو کم کمزور حدیثونه علی دا غي نه منکر کې تاسو دا وایو بیا یو د عالم ما یو بیان ورې چې کوم س... کوم علم چې سیاستینو هغه پسې مونږ نه کیږي پدی با بارک تاسو خاله خبره صحیح ده او که صحیح نه ده څه شي کدی مليانو نموند د خپل حق ته پوسکو نموند اسلام نه بهر کیګو د دې پګلغه باندې د دې بارک تاسو وای چې دا دې چې کم په تو په مون باندې لګی نو صحیح خبره کو دغه خبر د دې ټیک ټوک ټیک نه بسم الله الرحمن الرحیم زیم اکبر علی مومن او تاسو ګورې مومن ټی وی ملګرو دا پیر یو پیر بیا د مفتي صاحب خاله راغلي باندې چې سره تاروف مفتا جن ده او ټول دنیا او ټول پښتنې پیجنې آ... مفتي صاحب تا ټیم ډیر کم ده دي چې کی مسرفتیا ډیر دي خو بس شارټ کټ سوالونه دې کوم مفتي صاحب تاسو تابل خپل پروگرام کې هر کله وي ستوري ماشې عالم خوشاله ستا قدر من شه تاسو هم په خیر رااله مهرباني مفتي صاحب ټیم کم دمو چې شارټ کټ سوالونکو <coughs> د استاذو هر یو خبر له هایلایت کیږي هر یو تاسو شي کوم خبر د خلینو باسي نو پاغي نور مليان یو غوبل راوالي شي نه جي دا خبر غلطه ده چونکی تاسو د هر یو حدیثه منکر کیږي کنه تاسو کوم کمزور حدیثونه علی او دا غي نه منکر کی تاسو پاغي باندې ردي عمل وروړي اول خبر خدا یاد وساتاو په کار دار چ تاسو په واساتت باندې ومتم په دې خبره جان پويکي په دنیا کې داسې یو سړی نشته چې هغه منکری حدیث نوي هڅ داسې انسان نشته زکه چې امام بوخاری رحمۃ اللہ علیہ متعلق راځي چې د شپږ لاکو احادیثو کې د بوخاری چې لیکلې ده نو شپږ لاکه احادیثو چانټي کړي ده او دا د ونیم یا درې ځله احادیث بلا تکرار لیکلې دي نوشپګو لاکو کی چې تدریج علوری شپګ زره راوخلې نو څومره نمونکر شوی <تصفح> لکهونه نمونکر ان له کو نه د پرې خدل چې دا صحیح ندي <تصفح> دا غلط دي دا کمزوري دي امدارنګ <تصفح> امام مسلم امام ابو داود یا بل یا بل یا بل دوی چې کله د محدثینو تعریف کوي نو په داسې اندازي کوي چې دومره لاکه ورته یاد وو خو غوي کې چانټیو کړه دا دایره وېستل دین علاوه امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعی امام احمد ابن حنبل د څلور ائمه چې کم مشهور دي دا هر یو استدلال کوي د حدیث نه نو چې امام شافعی د امام ابو حنیفه سره اختلاف لري په دی وجې لري چې د امام ابو حنیفه ول راوړی حدیث چې د اغه امام شافعی نه مانی اغه لجواب کوي چې دا کمزور دی د کی روی متکلم فيه د معنی نه دانه دا. امام شافعی روایت امام شافی سره چې امام ابو حنیفه یا امام احمد ابن حنبل یا امام مالک اختلاف کوي په دی بنیادی کوي چې ورتوي چې د کوم روایت راوړې د حدیث دا ټیک نه ده د کې د خطا شوی ده فلانه روی پکه کمزور ده یعنی د څالور گروپونه چې جوړ دي دا په دی جوړ دي چې یو داغه ولا حدیث نمن یا بل د ولا حدیث نمنه او د بوخاری مسلم ابو داوود ترمذی نسائی ابن ماجه یا د 2000 حاکی تبونه چلی کلی شوی دی د امپدی بنیاد لیکلی شوی چې یو محدث کم حدیثونه ولي کی ابل په هغه اطمینان نلري وای چې د کم مجموعاره وړه دا ټیک نه ده کمزوري کمزوري دا لہذا اغه خپل مجموعه ولي کی او پاغي کی اغه باب و تړي پاغي کی هغه چې کم روایت راوړي هغه نه خلاف دی بل روایت راوړي نو په دنیا کې خدا په دی پویږي عالم سړی او معتدل سړی کم سړي چې صرف او صرف علم دې د پاره کړې وي چې زدي خالص ټول اورس خلکو په سیوغه گیګ او زدي څوک ما چې ما څوک وپیږي نو هغه اجز په دې ډب نه وي خو بس یو خبره دا کوي دانښواران او سنجيده خلک په دی پویږي چې احاديث چې دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه د وسوا یا د ونیم سو کال پس را جمع کړي شوی مجموعه دا پدې کې منسر خو خلقهم کار کړو پدې کې شیعاګانو پدې کې انګريزانو پدې کې روميانو پدې کې عراقینانو پدې کې ایرانینانو بلا شې کار کړې امام بخاری چې شپګو لا کونه شپګ زراره وباسي خدا نور ټول ریجیکټ کوي کنه دني ټول ولي نه لیکي د پیغمبر خبره څوک پریږدي دا پیغمبر خبره د پرخدوده کده لیکلو ده خو چې د پر دین او زکه پر دین چې دا د پیغمبر خبره غړنی نه کمزوري غړنی د چا دستي غړنی د چا بغاوت یې غړنی نو په دنیا کې هیڅ داسې عالم چې اغاث سمج بوج لري دا کم خلک چې ما نه وای چې د منکری حدیث ته دا هم په سونو روایتونه او حدیثونه نه مانی ده نه فی ولده زکه چې د امام شافعي روایت نه مني کړي ده په حنفې نه وې د شافعي ولې ده زکه چې د حنبلي روایت نه مني د حنبلي ولې ده زکه چې د حنفې روایت نه مني نو هر سړی منکری حدیث ته پتسنا چرې روایتونه انکار کوله باندې یا جواب کول ز هغه احاديث نه منم چې کم د قران خلافي او چې د قران خلافي دغه په سند کې آل رېډي سړی کمزورې خو خلکو پټکړي نو چې د قران سره مخالفي یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مضبوطی خبري چا قران سره موافقي دي او خبر سره مخالفي نو هغه ته نه زه به سویم نو ته د چا په لار حدیث ویلئ مفتی تاسو خبر وکړه تاسو په یو کلیپ کې ویلئ چې دا خبر د ایران راغله یا د خبر د ایران نکې د دې سم مراد دي د دې مراد دا دی چې کلا رسول الله صلی الله علیه وسلم حیات وو نو په دنیا کې دوا حکومتونه وو چې هغه دوه مرزبوټ حکومتونه وو یو ته روم و بل ته فارس و دا فارس ایران ته وای د فارس بادشاه تبه کیسرا و او د روم بادشاه تبه قیصر و نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ته چیټونه لګلی او د ایران بادشاه کیسر د رسول الله صلی الله علیه وسلم چیټ شلولې ودا دمره مضبوطه حکومتونه او چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومه علاقه وا اغه نه به هم دغه حکومتونه ټکس غستو او چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې د هغه په وجه خلقو کیو جذبه الحمدلله ایمان راغې اسلام راغې نو بیا هغه خلق ودریدل اغوی بیا د چا زور نه منل خو ایران یعنی فارس او پو روم باندې مسلسل حمله کړی دی کچکل رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات عمر فاروق زمانہ راغله نوبیا ایران یعنی فارس فتح د ایران علاقه و څومره حجاز دا مدینه و غیره دا علاقه هم د دیلاندوی عراق هم د دیلاندو د موجوده ایران موتجکستان ازبکستان افغانستان خیبر پختونخوا او شام غالبا دا ډیر لوه علاقه د ایران لاندې و نو دوی چې کلام ماته اوخړه دوی کې هلوې له ملایان او د مجوس او د اتش پرستو د خلک نو دوی چې کلاماته اوخړه په دې پوي شو چې زور خو زمنګ چلیګی نه چل نه کار واخل نو کلمي ویل خکاره د نه منافقت پټ کو زمنګ په جمعتون او کو زمنګ په درسونو کې نه نه وتل او مسلمانانو خو جهادونه کول جمعتون ته د درسونو تلکد اوس چې ملایان جمعتون کې ناستي د زمنګ صاحبنو وزګار چکی نو تسبيره واغلو الغټو من الغټي ولو کانه پښو سر اغوی دی له نو وزګر غوی جهادونه کوله علاقه فتا کولې او دار ځلان چې کم دی لاند کې نه استل حلقي ولګول جمعهتون خو فاروق صحابه کرام خو تینو موجود نو دلته دنه هغه کارونه وکړي چې دمن ته چنن 500 قسمه دین پاتې ده چې یو مولا بل ته دشمن وای د کار منکی دغه خلکو کړي نو زه د دې ته اشاره کو. موفتی صاحب د خپل وضاحت مو کوي موسیبل سوال دا دی چې ام اب پرون ډیر زیات غوبل تیر شوې دي په دې غریبانو باندې انسپکټر کوونه راغلی او هغه د خلکو ام دوم رزلیل شو چې سپکې د ټرک لاندې شو سو هغه ما مناظر ما خپل باندې ستروب باندې کتلې دي مونږ داواوی بیا یو د علیم ما یو بیان وريده کوم س... کوم علم چې سیاست نو هغه پس مونږ نه کیږي په دې باندې که تاسو خاله خبره صحیح ده او که صحیح نه ده ګورایو د سیاست سیاست ویلې کیږي د اسلام او د دین حاکم کولوتہ تاسو یوسوس سیاست ان سیاست دته نه ویل کده موجوده وخت کې جمهوریت کم کار شروع کړي دروغ وایا دوک کوا د خپلې پرټی طرفداری کوا او کارسی د خپل سړی سی پد کوا دا خو نه سیاست ته او او نه دا جمهوریت دا خو بس يهودیت ته خالص يهودیت چې دروغ وایا دوکه کوا خپل سړی د کار چمره غلطی کړي تدا غد دفاع کوي نه جی امارا امارا قائد او نه جی انہوں نے ای یعنی غلط ته غلط موایا دا خو یت شنه اصلي سیاست چې د اقا د قران او د سنت حاکم کولو ته وي پاري کې نکسرته راې لره اعتبار وي پاهغي کې زور د دې خبرې کیږي او هنر د دې خبرې کیږي چې خلقو باندي قران به تورې قانون ومنل شي نو له هاذا قران به تورې قانون چې څوک پچا نه منی او کوشش داوي چې اډو د داینه غو بصیر منظورا وروجې او تراوی د بس غره خرج ته نو دا خونه اسلام ده او نه دا دین ده دا خواصي د الله د غولولو کوشش کول دي او بقایچ دا کم موليان د سیاست ته شارک کی چکنی په د سیاست کی کچری کم سړې نیو نوغه پسې مونږ نه کیږي نو دا جزباتي هندي دا نه د صحیح دین نه خبر دي نو قران او سنت نه خبر دي دوی خپل قاعده نو خپل موليانو خپل کار باندې قراني کریم وي و زين له الشيطان اعمالهم الله فرمای شیطان دوی تخپل عمل خپل করত تهيستا کړي وهم يحسبون انهم يحسنون الصنع او دوی کوشش ندي خیال درې جم ډېر لوی کار کو نو د سیرو جسباتيان دي خپلو قاعده او خپلو مشرانو په سروان خلق ته انه حسبنا ما وجدنا عليه اباءنا نو د دې دی قران ډیر مزاحمت کړې دا اځان پوي نه دي بالکل نشکي دي او د تيقینو ساته کدا سایکټکس تبوت للی شي په کم وخت کې چې دوی دا خبري کوي او دوی د دو دو مزغو ایکس ر او کړې شي او ټیسټ وکړې شي دا فل یو قسم مدوه شي په دې وخت کې دا د خپل قائد او د خپل غا ګنا پښو کې دومره حد تر رسیدلی دي چې دا اځان پوي کې نه دوی نه سره ګیلان نشته دا دوی دو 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 فتوا نه چلي بل موضیصه موجوده سیاست د وږي د ملک ډیر زیات بد حالت ته تللي دي کچته تاسو ته تا سیاست کی زمې لوشو نو دی وخت کې یو دولس ديال سپټي داسې چاغه یو ترپ ته یو سړی بل ترپ ته دي کتا تاسو ته تا مطلب داسې چانس ملوشو سیاست کی تاسو به د غ مليانو سره ودريږئ او کنه د یو سړی سره ودريږئ دا یاد وسات تاسو دا سوال نه دا پته لګي وروړه چ دا عام دنیا په کم بيماري کې مبتلا ده په اغي بيماري کې ته هم مبتلاي دنیا په دي بيماري کې مبتلا ده چې کله سړې بهر روزي نو خلک سړې ګوري چې ځا چا سره شم صحیح دا د خلکو بيماري ده او دا بيمري ده ځان نه و, و باسه اسلام مونږ ته دا شيخ دلې دې چې تکله بهر روزي تب سړو تن ګوري تب کارونو تا اعمال او تا کیردار تا ګوري سړې د سړې ملګرتیا نه کوي سړې د کردار ملګرتیا کوي سړې د عمل مرګتیا کوي سړې د سچایي ملګرتیا کوي نو مونګه ککلهم یو خبره کو یا بالفرض مونږ میدان تراوتل غاړو نو مونږ په حالاته ګورو مونږ په خالص سچ او جوټ ګورو منبع عمل کردار او گفتار ته ګوروچی د کم طرف ته کردار سچایه ده پس سچایه م بنید ده چا خبره په قران سنت دا دا خبر او سنت م بنید ده چا خبره ټوسته او کمی کیچه د عوام او د مسلمانانو خیر خواہی ده د قاعده نو خدایي پکه نشتا د خپل پارټي bale د ستې پکه نشتا بلکې د هغه چا کردار چې هغه کردار د قران سنت خواهی خواهی کردار کردار او سنت مطابق او عوامو ته پکه خير خواهي وي مونږ به د هغه کردار ملګرتیا کوو هغه کردار چې د هر چا د مونږ چې کوم موجوده نقشه‌ګورو د خو ټول د خپل لپاره او د خپل قائد ملګرتیا کوي او په عوامو بخیلږي خله هم چې دغه حکومتونه راغلي وي چې دا مونږ یې وینو نو زمونږ په پښتانه مسلمانان د اورو په قطارونو کې ولاړ یو زمونږ عزتمن خځې بي عزت کیږي یو سړی چې دابه عزتي نګوري او سبب یم دغه سړی له وټ ور کوي چې دا کمو پرټایو د لاسا او د کمو حکیمانو د لاسا نن زمونږ خځې او خیندې ولونی بهر ولاړ دي عمرې سبا ام دغه پرټایو له سړی بیا وټ ور کوي او دغه صفت کوي چې نن کم برسرې اقتدار دی نو زه هم چې دا سړی صرف نشه ده دا مدهوشه ده د کردار نګوري د د کردار سره تعلق نشته ده صرف دې ته ګوري چې زما سړی کمځه کې نو الله پاک دې منګ د دغه خلکو نو ساتي چې هغه چې هرو په سیر روان دي هغه شخصیت ته په سیر روان دي او دا کردار او د خپل خیند میندې نګوري د کمو خیند میندو ته چې سبا دوی ودریږي وړتې غواړي نه نو مغه خیند میندې بي زتکاي زه پرونتله ماه اتا باد باندې راتل شرم یو ډاکټر لتلما ته پالاباندی یی کینو سره چې ما یو حال لیدل په خپل سترګو نو ما وی چې دا قوم چې بیا دغه خلکو لوټ ورکای نو بس دا عجزان نه کوي دي نور څه وای موفتي سه بل خبره دا چې دی مذهبي پاټو کې مولیاں ډیر دي تاسو ته خپطه را په دغه مولیاں چې زما غونتی امي څړې سوال چتې چیرې دغه دا کار ټیک نه دی هغه د اسلام نه بار کی هغه باندې فتوی لګي آغه باندې آغه خبره وتا ولکې چې بده اسلام یوازې مولا سره د دې مواردې آیا که زه د یو مولانه د کوم چېرې د دې مولا د کردار ټیک نه دی د سیاسي مولا او سیاست کې ماده جمهوریت د اجازه ترخه چېرته د علم نامه او علم دی او هغه امیده خو سیاست کې د خپل حق ته پوسکول شي کدي موليان نمنګ د خپل حق ته پوسکو نمنګ د اسلام نه بهرګيګو د دې پګاغه باندې د دې بارک تا سوای چې د دې چی کم په تو په مون باندې لګی نو صحیح خبره کوو دغه خبر د دې ټیک ټاکه ټیک نه ورو ورو ټولو نه اول هو مسلمان او تا د اسلام اندازه لګول غواړي چې زمنګ اسلام سوی په اسلام کې د مولا او د امي ریوا جړونشت شداب مولاوي او د ابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانہ چې دا د 110 سال باندې موحد ته چې کومه زماني کې رسولات ارشد اگر چې د ژوندګي خو په کې 30 سال ده خود صحابه او چې کم دور ده هغه په 110 سال باندې موحد ته 110 سال پرې د پیغمبر صحابه موجود وو په دې 110 سال کې تمام دنیا کتابونه تاریخونه د څوک چې ځان ته سوی د تلاش کا دې کې بتاتا د مې لا وني شي چې دا, دا صحابي مولا او د اميو صحیح ال تک صرف د اړ واجو چې د مسلمان دی او د کافر دی صحیح ال ته مسلمان او د کافر فرق او د مولا او د امي فرق چې هر سړی به مسلمان و نه غاب قرآن او سنت نه خبرو چې قرآن او سنت نه به نو خبر هغه به بیا جز بل شي دا خو رستو چې کله د ایران فتح شه د پوپان او د د لو یو لو یو ګیرجو ولا چې د کم پندتان دیدا پمن کې ران نه وتل اگر رواجه دل تراوړو نو منګ کې پندتان جوړ کړه چې دا ور را پوبد دا پندت او دا چې کم د شیخ ته او دا پیر ده او دا مولاده او دا عالم ده او دا نور چې کم د دا خر دي اسلام کې دا رواج نشته کنی د صحابه په دور کې د څوک خو ایدا راستو جوړ شوی رواج دی مونږ په یو مسلمان یو الله تعالی چې کلم خطاب کړي دی یا ایها الناس کړي ټوله ته ناس ویلې د خلک ویلې نو اسلام کې دا فرق کښټنه چې دا عالم دی او دا جاهل دی امیده زکه چې زمنګ پیغمبر امیده زمنګ صحابه اميان دي نحنو امته امیه د پیغمبر علی صلوات و سلام دوی وی چې په خپل دغه قول دی چې مونږ اميان یو ټول زمون صحابه اميان دي زمون رسول امي دي زمون ټوله معاشره اميان چوکې ځانته مولا وای ځان جدا د معاشرې نه حسابوي دا هغه پندتانو دا هغه پوپانو ولا مذهب باندي عمل کوي موږ د خوځدل ته وای چې کتا مولا ته په وچه تو سرغو موږ ته د ایمان نه خلاص دا اسلام کې بالکل نشته کتا هر مسلمان ته په وچه تو سرغو خپل ته د ایمان نه خلاصي ای. دا کم خلک چې دا خبره کوي چې کتا مولا په せ بدوي خلبه دي کګشي مولا پسې د به دوه کلمه به درته نصیب کیږي د دې خلقو مقصد دا دی چې مولا پسې بچنه وي د امید چې څکاوي کاوه دا د څومره بدینی چې جوړه ده د دغو مليانو جوړه کړې ده د 24 کروڑ عوامو ته دې کان ظلم جایز ګڼي هغه عزت تک قتل هم جایز ګڼي د دې مانام دا چې ته وایي چې مولا ته کچا بدوي ایمان نخلاصي د دې مطلب در چې کامی ته بدوي هیڅ ګنای نشته خونده معنی شو کبل معنی جوړيږي مفهومي مخالفه هم ده نو اسلام کې دا شې نشته او قران کې چې کوم ځای کې د العلماء ته راغلي دي اغینه د الله پی جندون کی خلق مراد دي ځکه چې رسلتي مراد ده صحابه او علما ټکی کی بهراوالي کنه بهراوالي نو چروالی هغه کې هم لا وامنوا مطلب در چې څوک د الله پی جنې غالم دا. څوک الله په قانون پسه روان دی غا عالم دي شي نه دی روان غا نه امينه دی غا د سره مسلمان نه دی چې الله هیڅ شي نه پیجن نو دای وا مافیا ده دوی بقاعده عوام بي زتکاي عوام لاندې کړيدي سوار دي په بقاعده د هغوی جدادونه د هغوی دی مدرسې د هغوی نه اخلي چلوې په هغوی او د هغوی واک اختیار خو خوده نشته چې عزتونه هم په مال دی په دې معنا چې mula pas ka cha sawi da loya gunada matlab da che ishara wr kai shi da mi da dera loya khatarnak khabar da islam ke da di khabari hit ze ništa zaman muliyan malgirtiya kai yo ke khilaf mi kai la sikhlast awam me malgirtiya kai yo kama khilaf kai ho khabar da da che pa islam ke da har cha ehtiram de ن امي سره سپکوي له شي ن امي تاسو پکا هر چا ترشي کم ده غلطه او کتا الله پاک باندې ایمان نخلاصي يعني مطلب چ گونګاريږي د مولايز خصوصيت په دي کې نشته اخري سوال دا کوم استاسو ده د کم د تراو ده خبرو چې اوځه شي ودا نو دا خو استاسو ده خو لري موردي لي چې تراوي ټکي نشته نور مولانو تي یو بل سره جوړ کړ اغي وچینه دی و چې مکمل تراوین نشته ایا کا تراوی شته نسوم ردي او تاسو په خپل سمره کوي دی وخت او رورا الله دی و کی چې خلق او تصمج حاصل شي په خبره په ډل ډیر غرانه خبره د زمون موليان هماته توي چې دوی ته نشور کړي شوی دا مدوه شدي دا چې د چا خبره او ري هم په نشکی اوری مخالف سړې چور تر څنګ تو ته په دیشي کې مخامخ کې داته بلاگې ده موبایل نerte mobile پدې کې چې څنګه وته مخامخ کینو دغه جذبات تر اچد چې بالکل په عملي په صورت کې شي نو چې د پاجذباتو کې راشي ځکه چې د قدرت شان د دماغو کې داسې یو قوت موجود ده چې کوم سړي سره ستنه نه لګي نو هغه چې څنګه تاته مخامخ شي کته خلکړي په تندې باندې ګونځي مرا شي او په خلی کې ان ظلم خلک کوي او بس نو چې څنګه زماده ویډیو دیتو مخامخ شي یا د هر څه مخالف mula نو ددو بالکل هوش او حواس ورکش نو چې کلس ته هوش او حواس نویته زما خبره اوري نو زائر خبره د مزغود غګونو په ځای باندې کیږي په خيټه اوري او خيټه کې خوبل څه شي خبره ټول اول لړې شي زمنګ په خبره باندې دی دوی الله پوي کې منګ دا وایو چې الله مالک ته لله مافي السماوات و مافي الارض اسمنو د زمکو مالک او بادشي چا سره الله تعالی سره نو چې الله مالک دی نو کاربم پکې دی مالک وي رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د اسمانونو مالک دی نه د زمکو مالک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم عبده و رسوله د الله پاک او نیک او تابیدار بنده ده پس د حقینو رسول ده رسول چې ته وي پهچاندې والا پیغام دینې والا د پیغمبر دین کی دمر اختیار هم نه چاليږي لکچي یوازره ذکا خطوی ان اتبع الا ما يوحى الیہ زنه قوم تابع دري مگر دغه شی چې ما ته برنه حکم کیږي نو پیغمبر خپل واک اختیار هیڅ پیغمبر خپل واک اختیار نشي استعمالوي داود علیہ السلام ته الله فرمایي چې ولا تطبع الهوا ولي ورتوي یعنی کته زما د حکم نه الوه په پل فهم او پل خواهش باندې العياذ بالله زیخو نام بیا لاړی نو پیغمبر ته هم الله فرمایي لا ان اشرک وان ولین اشرکت لا يهبطن عملک وان اشرکت کتا شرک وک و نشته هرڅ به زبرباد کم نو دا بنده دی کنه نو دین چې دے د الله د طرفه دی دوی وایي چې نه دا شید علیحدہ طرف ده د رسول الله دوی پیغمبر صلی الله علیه و سلم متوازی اله جوړ کړي ده د الله سره برابر یو خدای هغه نه د لابلندګانو د رسول الله صلی الله علیه و سلم طریقه سده د رسول الله صلی الله علیه و سلم طریقه هغه چې الله ویلي دا پیغمبر پریکټیکل کړي ده نو پیغمبر صرف پریکټیکل کار کړي ده نو پیغمبر خو خپل طریقه نه لري اې د نصراط المستقیم پیغمبر راوړې دا ان دی چې صراط عین مستقیمه نه د ولاری دی و د پیغمبر دا و د الله نه دا الله بندگان یو ولار دا د الله دا, دا, دا پیغمبر ځان تلار نشتا هغه څوی د پیغمبر طریقه هغه دا چې الله ورته ویل کسه چې تا ته ویم چې سټاینډ اپ ته ودرېږي نو دا ود ری دل ستاره طریقه د سی خونه د چته د خپل طرف ود ری دا زما خبره د ماده ته وي ستاند اپ ته ود ری نو الله تعالی پیغمبر ته وي اقیم الصلاه تا. پیغمبر مونځ کوي نو دا مونځ عملی د پیغمبر طریقات زکدا چې الله پاک کوم ته رکو او سجدا او قیام الله خو لدې نشي زمونږه سترګونه خو بالا ده په دنیا کې نو پیغمبر ته وي چې اقیم الصلاه غمنته د مانزن اخشو خدا اروی چې وجاهد په سبیل الله یو منتر جهاد نو دا جهاد او دا نفل او دا منز او دا رجا او دا حج دا ټول د الله لاره د پیغمبر طریقه په دې عبادت چې موږ ته خودلی طریقه عملی پیغمبر خودلی د پیغمبر ذاتی شایان ندي نو زدا وېما چې الله تعالی دوه کټګرییان نازلی کړی دی پیغمبر هم د قران منون کده او د قران غلام دی منګم د قران منون کی او د قران غلامانی الله مونږ ته یو هغه عمل رالي گلی دی چې هغه په مونږه الله لازم کړی دی هغه okay. ته okay. فرض موي هغه ته واجب موي په یو معنی فرض یعنی لازم شی دویم شی چې هغه ته نوافل یا تطوع وي نافله تلک زیاتی شی نافله تنته باز خلک اشاره کوي چیرې را د په خبر باندې زیاتی فرض ونزیم چې کدي شي کا فرض و عليک به ویلی وې نافلتا عليك خو نافل تلک بهرحال پیغمبر باندې واجب دی او واجب نه دی په د خبره نزو خو بولیا دی خبره داده امت د لپاره دوه خبري یا فرض ده یا نفل ده من دا وایو چې د تراویح دا نوم چې ده دا ایجاد کردہ دے رستو در رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې در رسول د زبان مبارک نه در ترویح نوم څوک نشي ثابت وي ایو خبره دویمه خبره چې دیت په بعض روایتو کې ترویحات ته راغلې ده اغان دم مراد دا غینه د مونز نه دی مراد ترویح چې کم ویل شوی د رستو د صحابه او پاقوالو کې ترویحه هغه پمنز کې د می ته وې دا مونز ته نه وي نو صحابی دا ټکه د دمه د پاره استعمال کړي دي زمنګا دا مدهوشه علماء جدي جذباتونه ډک چې بوجه ور سره د کینه او د بغوز او د حسد ډک دي دغه چې کم ده د حقي اطلاق په مانزه باندې کوي د نه دمه مراده مونږ تنه یوازې نه د مراد او دا مخترعا استلاله نو اول خبره دا, دا چې دا نوم نشته او دویم پیغمبر علی صلوات و سلام دا مسخوتن ټائم کې نه دی کړی دی د شپې کړی دی د تهجد منځ دی او زديد خصوصا نغه خلقو ته چې د ځانت دیو بنديان وي دوی تزلغه نیو وایم فیض البری کی انور شاه کشمیری رحمت الله علی جلد 2 صفحه 408 کې لیکلي دی چې دا تهجد او دا تراوی ودا قيام الليل دا يومه دې دا د تهجد حصہ دا نفل ده دا سنت نه دي او بيدي وای چی علیکم بسنتی ود خدای بنده حالت سنتین موراج طریقه ده دا کومه درجه چې د سنت او دا د قران او سنت کې دا فقهاو جوړی کړی دي چې دا من فرض دی دا واجب دی دا سنت دی دا مستحب دی دا اولاد دی دا غیر اولاد دا فقهاو جوړی کړی دا طریقې نشته आमदारنګ فیض البری په دریمه جلد سفر نمبر 181 کې لیکي کی واعلم ان نهو ذهب جماعه جماعه لغونی نظر دلی مولانو د لاس کم شوه ولم انه ذهب جماعه من الحنفيه الى ان التراويح في البيت افضل ويجي تاسو پدي خبر زان، پوي كه چه احناف علما وي دا تراويح چي دمن غورته نمد دا پکور کي غردي ولي غردي زك نفل وي جنحط الى الاول وهو الارجح وي امام طحاوي هم دي طرف ته توجه دا ده راځه ہے و انه سبت عن کبار الصحابه انهم كانوا يصلونها في البيت زکه چ غټو غټو صحابه و نه ثابت دا چي جمعہ نه راوتل دا منځبه پکور کې کول و وهاذا عمر و عمر فاروق ګور لم يكن يصليها بالجماعه خلق تبعوي چي ولک چي شور مجړکړې د خیر د په یوم لا پسې کوي خو په خپل ورسره نه شاملید ابوبکر جمعات کې ندی کړي عمر ندی کړي عثمان ندی کړي علي ندی کړي یو امير المؤمنين په څوک ثابت نكي چې دا پتروي هو منځونو کې پخپل ولاړوي کان یصلونها فی البیت کور کې به کول او معا کونه امیرن سره د دې چې بادشاهو فکان یمبغي له ان یخرج الیهم فإن الامامه ازاکه مختصا بالامیر حالان کې په اغه زمانه کې امامت خاص و امیرالمؤمنین پر امامت با اغوی کول نو فرض منجب و تامرالمؤمنین وک بیا بتننه و تکور ته خلق تبیوی چا و دا نفل منزدی لصرکاتا ترکاتا شل رکاتا پین زیوی شرکاتا دیر شرکاتا چلوی خترک دو صد دی کوي خودی نفل نه جمی سره ضروری دی نه په جمعات کی بهتر دی خبر پویږي دا دی نفل, نفل. او کڅوکی کوي موږ څه حرام خورته نه وي خو دا ضروری چی غنینو بیا ناراوادي ضروری چی غنی وی چی منځ بیان قبلي کې نو بیا مونږ ورته وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خروجیم ساتلي د میاشتې درې او دوه هفته کې تقریبا یو لس ورځې هغه ولې به سنت ندي اغینه بغیر ولې بیروجتاسو اچي کیږي کی؟ امدارنګي فیض البري جلد 2 صفحه 420 کې هم ووګه د خبره لیکل دا, خبر دا چې فقها محدثین او محدثینو دا د تهجد منځ عادت تراو منځ یو غانلې ده کم خلک چې تراوی وکي ثابته به نه کیږي هغه بیا رستو تہجد کوي تہجد کوي به تراوی نه کوي یو موږ ده د تہجد خده چې سړی نه وخت او کی عرفو شزي کی زمنګ انور شا کشمیري 2م جلد 208 صفحه کې لیکي چې یو روایت نن دي ثابت چې پیغمبر علی صلوات و سلام تہجد بیل کړی او تراوی بیل کړی او دوی وای چې سنتږي توي چې ماوازه به عليه النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر هميشه کړی نو دلته خطبه خپلوي چې تراوي دريش پکړي دي بیا ډو کړی نه نو داخ موليان دی الله پوي کی تاسو ول دواګان کوي چې جذباته لګ شاته لاړ شي دا ځان خودنه دا ریا د نمود چې پدوي کې کم پکېدې چې زمو شهور شه ما پلان کې نه پويږي او دې د ما سره منازري تکيني کی بونو خبري به او خوونو کتا سره دلیل وي وایکن چې کم دوا دلائل دی ویلي دي د مصنف ابن ابي شیبا یا غین علاوه به حقیغه غدوا روایت ضعیفتی او غین مراد ترویحه ده دا د ما مراد ده مونسته نه نه ده مراد لګونی خو سړی ځان پوي کی چې د پیغمبر قول ده او ک د صحابي کول دی بیا ضعیف ته او دا که قوی ده کی بونو کی بونو کی بونو ځکه چې خلق مو پیجنی انا که گتا سره کوم علم چا سره وی خو هغه د خکار کی کنه مونږ به وګور ټول <سؤال> دلیل دی وای مونږ به چکم د عمل پی باندې چا سره چی دلیل وی غوای د نه کناست خامخ ضرورت دی چې مونږ به خامخ یو بل په گریوان کې رانیس الله دې مليان د دې د باب نه د دې کیبر نه د دې غرور نه د دې ځان خدني نه منکی دوی کی چې کل تکبر ختم شو د بل لاندې کول پکې ختم شول مسلمانان شول صحیح چې دبل لاندې کول دبل سپکول منکل ختم کړه بس مسله به ختم شي صحیح <applause> ډېر مهرباني مفتی صاحب وخه غوول تاسو ډېر ښه الله اکبر الله دې قدر وکمنه